دوه هنري څیرې محمد دین زاخیل او محترمه میرمن قمرګله ده. ښه محترم زاخیل او محترمه میرمن قمرګل، مخکې له دې څخه چې ستاسو سره موږ خبرې اترې را شروع کړو او ستاسو د هنري ژوندانه په هکله موږ د ټلویزیون محترمو لیدونکو ته معلومات ورکړو، زه تاسو ته ښه راغلاست وایم. تاسو ښه راغلی، هر کله راسئ، خدای مو راولی. تا نه ډېر تشکر وکړله چې موږ ته دومره وخت پیدا شو، موږ هم تاسو راوغوښتلو. موږ هم د نږدې نه خپلو لیدونکو ته هغوی په زړه کې هم ډېر ارماندونه وو چې موږ د نږدې نه وګورو په داسې یو حال کې، او موږ هم د هغې په لیدلو ډېر خوشحالېږو. او زه هم غواړم چې د نږدې نه ورته لږ صحبت وکړو او هغې موږ وګوري. بله، ستاسو څخه ډېر تشکر. ښه محترم زاخیل صاحب، زه اوس په دې فکر کې یم چې زه لومړی ستاسو څخه خپلې پوښتنې را شروع کړم او که د قمرګلې څخه را شروع کړم. زه فکر کوم چې تاسو په دواړو صورتو کې پوښتنې د قمرګل نه وکړئ. یو په دې صورت کې چې اولنی حق لکه چې د ښځو یې زما خیال داسې دی. بله، و ما هم غوښتل چې دغه خبره وکړم. په دې باندې دا زما نه پیش قدمه ده. بله. او بل سړی کوشش کوي چې لومړی داسې یو ښه چا سره مخامخ شي چې هغه لذیذ وي، ښکلی وي، دغه وي، نو همدا ښه ده. د دې خبرې به نسبت ما ته ښیي. زه به هم بیا په خپل وار څه شی ووایم، لومړی د دوی خپلې خبرې وکړي. بیخي صحیح خبره م وکړه، زما په زړه دې برابره خبره وکړه. نو زه به ستاسو په اجازه پوښتنې دوی څخه پیل کړم. مهرباني وکړئ. ښه محترمه قمرګلې، که څه هم چې دا پوښتنه څو ځلې ممکن ستاسو څخه سوې وي، خو زه یو ځل بیا غواړم چې تاسو په دې باب د ټلویزیون ګرانو لیدونکو ته معلومات ورکړئ. هغه دا ده چې تاسو څنګه د هنر سره مینه پیدا کړه؟ داسې لنډه که یې درته ووایم، هغه دا چې تاسو څنګه د سندرو سره علاقه پیدا کړه؟ څنګه تاسو هنرمنده سواست؟ دا خو څو وارې پوښتنه مانه شوې ده، او زه بیا هم دا ښه پوښتنه ده چې تاسو مانه وکړه، او زه به ګرانو لیدونکو ته ووایم چې اصل زه په یو هنري کورنۍ کې پیدا شوې یم. بله. او کله چې رالویه شومه، نو زما زمزمې او اواز چې کوم یو و، هغه نو د خپل کورم تشویق کړم، او د شاوخوا ګاونډیانو د پیغلې جنکو چې زما زمزمې اورېدلې، هغې هم زه تشویق کړم په دې چې وایي ستا اواز ډېر ښایسته ښه دی. که ته د هنرمنده شي یا مثلا د هنر دنیا له وړاندې شي، نو ستا اواز به یو شي، تاسو به ښه آینده ولرئ. بلې. نو ما غو چې زه رښتیا ورته یم چې زما دغه زیاته مینه پیدا شوه. چې مینه مې پیدا شوه، نو زه د دې په خاطر باندې د هنر دنیا له راووتم. درست، ډېر تشکر. تاسو خو دا وویل چې ستاسو مشوق په دې لاره کې څوک و. اوس که لطف راته وکړئ دا ووایه چې ستاسو لومړنۍ سندره چې تاسو ویلې ده، دغه سندره کومه سندره وه که ستاسو په یاد وي؟ که زه داسې لږه برخه دې ستاسو خبرو کې واخلم چې لومړنۍ سندره په دوه ترتیبه باندې، یو دا چې د دې په کور کلي کې لومړنۍ سندره، او یو دا چې په راډیو کې لومړنۍ. زما مقصد دا دی چې تاسو د لومړي ځل لپاره راډیو ته کومې ناول مطلب و، کومې سندره لومړنۍ سندره چې تاسو د راډیو د لارې ویلې؟ راډیو د لارې داسې چې ورته ووایم هغه سندره زما شته ده، داسې په یاد دی؟ په یاد مې ده. نه نه نه، د هنرمندانو یاد ډېر ښه. ما مینه او سترګې دې سرې دي، او نن خو د ډېر جړلې دي نه. بله. دغه سندره ما اول ځل دپاره راډیو په دا ستاسو لومړنۍ سندره؟ بلې، ثبت کړې مې. په هغه وخت کې به څو کلنه وې په یاد دي؟ ښځې خو په عمر باندې ډېره خفه کېږي. نه نه، داسې نه ده، داسې نه ده. کم به درته وایي او زیات به درته نه وایي. منتر چې داسې لکه ما ته داسې خط و قلم داسې چې نه راځي، نو ځکه ما خپل تاریخ لیکلی هم نه دی، او ما سره یادداشت هم نشته. داسې تخمین چې تاسو وکړئ، تخمین یې په هغه کال باندې چې زه راغلی یم، زاخیل صاحب ته به پته وي، دې ته به معلومات په دې وي چې داسې ګمان کوم د شل یا د 22 خواوشا به عمر و د دی. اون داسې
ښه دغه سندره اوس داسې ممکنه ده چې تاسو یې دلته موږ ته زمزمه کوي ارمنیا خو دا دې سته ولنه دا خو ډېر ښه دغه دی زه به وګورم چې دا لیدونکي مو ګوري لږ به ته موږ سره ملګرتیا وکړې دا زما په ځای نه ورته شوي دا دې صحیح دی سندره خو همداسې خوند کوي چې موږ خپل لیدونکي لیدی شي موږ خپل لیدونکي نه شو لیدی خپله سندره ورته دوی به تاسو ویني داسې دوی نصیب ډېر الله ته لږه لږه د نمونې په طور به ورته ووایې نه دا ده نه په رښتیا چې تلویزیون وختونه چې دا خو د وخت پابند دي نو که داسې وایي خو بیا اوږده سندره وي بیا به بله درته وایي نه ډېره خوندوره سندره وه او په رښتیا چې خو به نه وي ډېره سوزناکه وه ځکه د مین د زړه څړیکه وه په اصطلاح نه ځکه یو چا ویلي دي وایي عاشقي داسې ناروغي ده په ټول بدن کې د زړه سر لاندې کوي سر لاندې کوي یا سر سوری کوي یا سر زخمي کوي خو دغسې ډېر تشکر زموږ د مشرانو یو اصطلاح ده وایي برګ سبز وایي توفی درویش څنګه همدغسې صحیح نو لیدونکي او رښتیا خبره خو دا ده چې ستاسو اواز هېڅ تغیر نه دی کړی دا سندره دوی په 22 کلنۍ کې اواز خو دا خبره وایي د خبرو نه پورته کېږي زه تاسو ته دا عرض وکړم چې اواز د ښځې طایفې ولې دغه نه کوي تغیر ولې نه کوي نارینه هر کله چې دغه صغیري د عمر په لحاظ باندې دغه هډوکې نه وي دا نه وي څه وخت چې د کبارت له ورسېږي کبیر شي دغه هډوکې پیدا شي هغه اواز د یو قات نه دوه قاته شي یعنې که لس پنځه شي او تاسو په طبیعي صورت باندې عموما وګورئ د ښځو دا دغه نه وي دا هډوکې نه وي د هغوی انجره ټول عمر دپاره سالمه وي که داسې یو خاصه مریضي ورته ناروغي ورته پیدا نه شي صحت ته دې خراب نه شي نو اواز یې نه خرابي درسته صحیح زما بله پوښتنه بیا هم تاسو ته راجع کېږي مهربانه شئ هغه پوښتنه داسې ده چې مخکې له دې چې تاسو راډیو ته راسئ د راډیو سره خپل همکاري وساتئ تاسو په کلو او بانډو کې ستاسو دغه هنري اوازه خپره وه او که نه وه که خپره وه ما سوال نه دی خلاصوی که خپره وه تاسو راته ووایاست تاسو د خلکو په ودو او په شادیو کې برخه اخیسته ده سندرې مو ویلې او که نه والله داسې و چې تر کومه پورې چې ما سره خپل هغه مینه وه هغه ما خو نه مې غوښتل چې ځان بیخي داسې چېرته وباسم میدان له د هنر دنیا له ما همداسې پټه مې ځان سره دا خپله هنري دغه مینه ځان سره ساتلې وه
بیا کله چې زه راووتم نو کلیو بانډي را باندې یو دم کلیو بانډي را باندې چې خبرې شوې ولس را باندې خبر شو نو زه یو دم اولین ځل دپاره یو هغه زاخیل صاحب د معلومات شته چې اول ځل دپاره دی د په جشن کې اشتراک کړی و دلته کابل کې نه په جلال آباد کې ننګرهار کې اول ځل دپاره نو زه راووتم هماغه اولني کنسرت زما هماغه کنسرت و چې زه اشتراک ما کړی و دویم د کابل نه راغلي ولته ټیکه دغه جشن دپاره راغلي او زه هماغه اول ځل مې و چې راووتم نو پس د هغې نه ما باندې خلک خبر شو نو ځکه بیا همداسې زما ټولې دنیا ته معلوم شو چې دا یو سندرغاړې ده یا مثلا سندرې وایي نو زه همدې کې رالم بالاخره راډیو ته مو خبر راورسېد او نو ښه کار مو کړی دی ځکه هنر خو یو چا داسې ویلي چې وایي هنر د خلکو مال دی زه په دغه برخه کې یوه پوښتنه لرم چې تاسو دواړو ته متوجه ده یعنې هم تاسو ته هم زاخیل صاحب ته هغه پوښتنه دا ده تر هغه ځایه چې زه خبر یم شکر ستاسو بال و بچ نام خدا ډېر دی دغسې د زاخیل صاحب نه او چې د نظر هم نه کې نه خو ما نام خدا ورسره ووایه که نه دوی دې خدای درته لوی کړي خدای دې درته آل و صالح لوی کړي اوس که تاسو دغه راته ووایاست چې تاسو د دې سره چې خو د اولادداري خو مشکل کار دی نه د دغه مشکلاتو سره تاسو څنګه کولی سئ چې د خپلو هنري پروګرامو ته ځان ورسوئ ولا په هر دغه چې شي بیا هم نو چې هنر سره مینه ده او څه خپله او څه بیرون چې ګورم چې زما لیدونکي ډېر خاصیت لري ارزو لري نو هغوی د خاطر هم بلکې زه د چوچهدارۍ له شا کوم او بیا هم یو ګام اچوم خپل هنر ته یوه سندره ځان ورته رسوم بله ښه نو ستاسې په کور کې دا کارونه بیا څوک کوي چې تاسو کارونه نور را سره شکر دا دومره باله بچ چې تاسو یا لیدونکي ګوري بیا دا ټوله خو یوه برخه نه ده که نه ما خود نو هغې ډېره سره ګډون لري د زاخیل بله کډه ده یعنې هغه واړه بله مور هم لري تاسې داسې تنګ نظري مه کوئ او بله مور ما سره په کور کې بله ملګره هم شته او د دې اواز او هنر چې دی دا د خلکو دی مونږ کور کې د کور کار کوو او هنر د خلکو دپاره هغه خو مونږ دغه څو ورځې مخکې په دغه نمایش تلویزیوني کې یو تمثیلي پارچه نشر سوه چې هغه کې یو تمثیلي پارچه عنوان یې داسې و چې مرد دوزنه دم بیغم نزنه نو کله چې هغه پارچه موږ ولیدله په رښتیا هم چې دغه سړي چې دا دوې ښځې درلودې دا بېچاره ډېر په تکلیف و نو اوس زه ستاسو نه غواړم پوښتنه وکړم چې تاسو خو به دغسې مشکلاتو سره نه یاست مخامخ دا پوښتنه چې ما نه کوې زه وایم چې دا څوک چې دوه ښځې کوي یو وارې د یو دوه ښځې نه پوښتنه وکړي نو بیا دوه ښځې وکړي چې د هغې هغه وګوري چې ستا څه حال دی وروره چې زم دا چل کومه څنګه چل دی دا تکلیف دی لږ دی ډېر دی نو بیا که وکړي بیا به پښیمانه نه وي ښه اوس خو دا دې موږ تاسو نه پوښتنه وکړه چې تاسو نه ما نه پوښتنه در صورت یې وکړه که ته دوه ښځې کوې خو چې تا ته رښتیا ووایم داسې دی روګله چې یو اندازې دا ډېر لوی تکلیف دی ډېر بېشانه تکلیف دی او د دې نه دی چې چا کړي دي خدای دې تکلیف ورته اسانه کړي او چې چا نه دي کړي خدای دې ترې وساتي چې بله ونه کړي او دا ډېر لوی تکلیف دی د یوې ښځې په موجودګۍ کې بله مګر د دې په دغه باندې چې ته دا ګوته څوک مونږ ته ونیسي تاسو یا څوک راته ووایي نو زما د قمرګل واده چې و دا د ښځېتوب مېړهتوب واده نه و بلکې هنري واده و زه په خپله په لومړي ځل کې د دې د ښودانې یو رهنما شومه دا شومه د دې د ژوند بله داسې یوه لاره چې مثلا د دې اواز زه ګرویده کړم شاید دا زما زده کړې ګرویده کړي داسې یوه لاره موږ بله پیدا نه کړی شوه غیر د دې نه چې موږ ښځه میړه شو واده وکړو مګر هر میړه او هرې ښځې ته موږ دا توصیه نه کوو هغوی دې ته خدای وساتي ډېر لوی تکلیف دی ډېر نو ښه دی اوس د ټلویزیون ګران لیدونکي دا ستاسو خبره اوري یعنې که د چا سره داسې تصمیم وي چې یوه ښځه لري او بله غواړي وکړي نو هغه حتما زه یم چې یو ځل یې د یو دوه ښځې نه پوښتنه وکړي بیا یې وکړي
داسې په خپل سر ډېر دی نه سخت تکلیف دی خو بیا هم شاب. مونږ داسې دی چې ورګله چې بیا هم مونږ چون دواړه ښځه مړه هنرمندان یو بله او هغه د کور یو ښځه خو ده. همیشه مونږ بیرون یو بله. په داخل کې په سفر باندې یو، په رسمي سفر یو، په غیر رسمي سفر یو، په کنسرت کې یو، په هوټلونو کې زمونږ شپې په خپله په خپل هیواد کې په هوټلونو کې، په ښارونو کې، مثلا په خارج کې رسمي سفرونو ته ځو. یعنې زمونږ عمر داسې نه دی چې مونږ همدې جنګونو ته اوزګار یو او کور کې ناست یو. بله بله هغه چې راشو ایله د مېلمنو غوندې کښېنو او چې څو کوربه کېږو نو بیا ترې وځو یوې خوا ته، درسته چې څوم قدر کمیږي بیا ترې وځو. ښه استاده تاسو که اوس لطف وکړئ دغومره ووایه چې د ستاسې زامن چې شمېر یې ماته نه دی رامعلوم چې څو تنو ته رسېږي دا څو یالوکان دي څو نجونې دي او دوی څو کلن دي څه مصروفیت لري شمېر پوښتنه خو یې د تعلیم او تربیې نه وکړئ هغې ته ښه معلوم یعنې چې او دومره بل دي. بداخته موږ ته نه نومونه یې ما اکثره موږ ته هم نه راځي بیا کله رانه خامخا لاندې باندې نه شي. که معذري خو به دې نه یې ورته جوړه کړې حاضرۍ نه هم خبره قابو چې تېره ده نو 11-12 خواوشا واړه دي زموږ صاحب بله مجموعاً داسې دا په څه کار اخته دي د مکتب شاګردان دي بیو کې رقم دي نو بله د مکتب هم شته د مکتب نه واړه هم شته چې هغه لا تر اوسه پورې مکتب ته نه دي تللي هغسې هم شته دي. درسته او که نور تاسو قمر څه معلومات درکوي دې باره کې نو هغه هم شته جنکۍ هم شته هلکان هم شته. خو موږ تاسو ته مخکې ویلو چې زاخیل صاحب بله ښځه هم ده بله طبعا د هغې نیم نام خو ده 15 اولاده د هغې نه ده لري بله چې 3 هلکان دي او 2 جنکۍ دي. محترمه قمرګلې دا خو ټولو ته معلومه ده چې تاسو ستاسو ټولې سندرې ښې سندرې دي یعنې تاسو فارسي سندره انګلیسي سندره ویلې ده ویلې مې ده خو راډیو کې نشته ښه ځینې مسابقه کې مې ویلې. زاخیل صاحب او محترمه قمرګلې دا چې تاسو دې پروګرام ته راغلاست او دغه راز محترم ګل عالم ستاسو څخه یو جهان تشکر کوو.